افغان کډوال چې ځینې د خپل حکومت او یا امریکایي ځواکونو سره د کار کولو له امله د طالبانو په لاس د احتمالي غچ اخیستنې له ویرې دلته امریکا ته راغلي، په مرکو کې وایي چې له امریکا مننه کوي چې د دوی په راایستلو کې یې دوی او کورنیو سره مرسته وکړه او ټول یې وژغورل. خو دوی اوس په دې نوي محیط او ماحول کې د پښې د ځای موندلو هڅه کوي. دوی د بیا میشتیدلو په چارو کې د حکومتي ادارو څخه چې بودیجه یې هم مخ په ختمېدو ده د مرستې غوښتنه کوي، څو د دوی لګښتونه او بلونه ورته پرېږي. دوی اوس اکثر په موقتي کورونو کې ایثار پاتې دي او هڅه کوي چې څنګه د سیاسي پناه غوښتنه وکړي، ځکه چې دا اکثر راغلي افغانان د دوه کلن اضطراري حالت د پروګرام پر اساس دلته راغلي چې د بشر دوستانه مرستو بهیر یا پرول په نوم یادیږي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت پخوانی جګپوړی چارواکی عرفات صفی له خپلې میرمنې، څلورو ماشومانو او مور سره امریکا ته په تیښتې بریالی شوی، خو د صفی ډېر خپلوان لا هم په افغانستان کې پاتې دي. هلته دوی د اقتصادي بحران، پراخې لوږې او د طالبانو زور زیاتی لاندې ژوند کوي. موږ دلته په راتګ د خوندیتوب احساس کوو، موږ کار کوو، موږ خوشحاله یو، موږ روغتیایي خدمتونه لرو، مګر موږ د خپلې کورنۍ لپاره اندېښمن یو چې دوی به څنګه خپل خواړه او د اړتیا وړ شیان برابروي. اوس افغانستان ته د پیسو لیږل هم سخت دي. د بشر دوستانه پرول په بهیر کې امریکا ته راغلي افغانان د دایمي اقامې دپاره باید د سیاسي پناه د غوښتنې په څیر یوه قانوني لاره ومومي. دا یوه ډیره اوږده پروسه ده چې معمولا د مهاجرت په چارو کې یوه وکیل ته هم اړتیا ده. د زرګونو ډالرو په لګښت دا یوه پروسه ده. مهاجرینو ته ځکه دا ګرانه ده چې د وکیلانو پیسې هم نشي برابرولی، مګر دا چې رضاکاره وکیلان ورته پیدا شي. د امریکا د کورنی امنیت ریاست ویلي چې د ټول ټال راغلو 8 او 10 زرو کسانو نیمایی به بل آخره د ځانګړي مهاجرت د ویزې یا SIV پروګرام کې ومنل شي. د ویزې دغه پروګرام هغو خلکو ته په امریکا کې د دایمي استوګنې اجازه ورکوي چې د امریکا د حکومت دپاره کار کوي. خو حسرت چې د امریکا د اردو دپاره د لیږد د لینونو د جوړولو د فرعي قراردادي په توګه کار کاوه هم تر اوسه نه دی په دې توانېدلی چې SIV ویزه ترلاسه کړي، ځکه چې د تخلیقي بهیر په بیړه ترسره شو. د دې معنی دا ده چې ډېری افغانان چې امریکا ته د بشر دوستانه ویزې یا هیومینیټیرین پیرول له لارې راغلل، دوی ته اجازه ورکړل شوه چې هیواد ته داخل شي. خو دا یوه لنډمهاله اقامه ده، اوس نو دوی باید د پاتې کېدو دپاره هڅې وکړي، د مهاجرت د ځانګړې ویزې پروسه پای ته ورسوي یا د پناه غوښتنه وکړي. د پناه غوښتنې پروسه هم ډېره سسته ده، ځکه له 400,000 نه زیات غوښتنلیکونه یې ترلاسه کړي دي. دا د کلونو لپاره اوږد بهیر دی، مشکل د وخت نشوالی دی. که چیرې دوی د SIV یا پناه غوښتنې ویزه ترلاسه نه کړي نو څه به پېښ شي؟ نو دوی ډېر کم وخت لري. که دوی ته پناه ورنه کړلې شي او یا دایمي اقامه وانخلي، نو له دوی سره به څه کېږي؟ آیا دوی به بیرته افغانستان ته واستولی شي؟ چې په دې سره ژوند هم لا خطرې سره مخ کېږي. کانګریس کولی شي دا ستونزه د افغانستان د اصلاح او سمون د قانون په تصویبولو سره حل کړي، څو امریکا ته راغلي کسان وکړی شي په هیواد کې یو کال وروسته د دایمي استوګنې غوښتنه وکړي او دغه هدف ترلاسه کړي. لکه څنګه چې په تیرو وختونو کې د عراق، کیوبا او ویتنام خلکو دپاره هم دا کار شوی دی. بایدن په دې وروستیو کې زیار باسي چې د اوکراین دپاره د راتلونکو مرستو قانون تایید کړي. دا یو نوی اقدام دی چې د کډوالو د ملاتړ د ډیرو ټولنو لخوا هم هرکلی شوی دی، چې پکې پخوانی حکومتي کارکوونکي، مذهبي سازمانونه او د بیا میشتیدنې ادارو سره مرستندوی بودیجې هم پکې شاملېدای شي. د دوی ژوند به څنګه وي؟ دا تل ټولو ته لویه اندېښنه ده. د صفی مور یو اویا کلنه فوزیه وایي چې د ټولو افغانانو سره د امریکایانو د درناوي او مهربانۍ له امله حیرانه ده.
بسیار متعجب شدم، به حد متعجب. ما انسان دیدم، انسانیت دیدم، بسیار مهربانی را دیدم، در اینجا شفقت مردم دیدم. ما بیخی هیچ احساس از این نمی کردم. ما می گفتم من در افغانستان مرده بودم، مگر در امریکا کامدم ما دوباره زنده شدیم. اولادم خودم بسیار مهربان، بسیار احساس خوشی.